بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د خغی پاک ذات چې ډیر بهون کې او مهربان دی د انګلیش ټو پښتو لرننګ ټولز د کوونکو د کلاس ته شروع کېدو نه مخکې ټول زما سلام واخلی او بیا روستا د سلام نو وروستو بیا د کلاس شروعات وکړي نن ما سره په دې کلاس کې د انګلیش لس جوړه جوړه ټکی دی نو لس جوړه جوړه ټکی شو پورا شل د انګلیش ټکی او دا نن کلاس تاسو یقین وکړئ ډیر زبردست کلاس دی ستاسو د طبی کلاس دی که تاسو چرې دا کلاس تر اخیره پورې وګورئ نو زه پوره امید کوم چې په دې کې به له تاسو نه یو خوم داسې ټکی خطا نشي چې تاسو به زده نه کړئ د دغه کلاس شروع به زه د دې ټکي نه وکمه اول چې مونږ سره کوم ټکی دی په دې کلاس کې هغه دی بوک بوک خو تاسو ټول پیژنئ چې دا وایي کتاب ته کتاب کاپی په څه کې چې مونږ سبق وایو سټډي کوو مطالعه کوو دې ته مونږ په انګلیش کې وایو بوک دیس از مای بوک د دې به تاسو ته زه مثال هم درکوم چې تاسو په دې باندې پوره پوهیږئ This is my book مطلب دے دا زما کتاب دے This is my book گوری بل بوک چکم دے دوار یو شان دی خو دا بوک نا یو مطلب مونگ بل خم اخیستلی شو نیول کتا سو گوری نو مونگ اکثر وایو کنا چه دا کمرا ما دا زان دا پارا بوک کڑی دا دا بوک کول سا مطلب شو یعنی نیولی دا یا دا سٹ په گاڑی کی دا سٹ ما ځان د پاره بوک کړی دی نو یو ځای کې د بوک مطلب راځي کتاب کاپی د دغه د پاره خو مونږه بوک استعمالولی شو او په بل ځای کې د نیولو د پاره خو مونږه بوک استعمالولی شو ګوري د دې به تاسو ته زه یو مثال درکما آی بوک ټو سیټس فار مای ټریول یعنی ما د سفر د پاره دوه سیټونه نیولی دي آی بوک Two seats for my travel. یعنی ما د خپل سفر د پاره دوه سیټونه نیولی دي ځان د پاره مې دوه سیټونه نیولی دي چې په دې کې به زه سفر کوم په دې کې به زه ځم نو د بوک دغه دوه استعمال دي دا تاسو کولی شئ بل دویم ټکی چې مونږ سره کوم دی هغه دی لایک لایک خو تاسو ټول پیژنئ دا وایي خوښولو ته آی لایک یو یعنی زه تا خوښوم یو سیس چې مونږ خوښوونو د هغې د پاره مونږه د لایک استعمال کوو خو د لایک یو بل استعمال خوم دی بل چې کوم استعمال دی هغه مونږه کولی شو د ښکارېدو د پاره یعنی یو سیس ښکارېدل مشابهت کول یو شان ښکارېدل ګورئ تاسو اکثر وایئ که نه چې ته د هغه په شان ښکارې یا هغه مونږه وایو که نه چې هغه سم د خپل رور په شان دی دغه ښکارېدو ته یعنی هغه سم د خپل رور په شان ښکاري دغه ښکارېدو ته خو په انګلیش کې وایي لایک ګورئ د دې یو مثال وګورئ یو لوک لایک حسن یعنی ته د حسن په شان ښکاري نو د یو لایک مطلب شو خوښول یو مونږه د خوښولو دپاره استعمالولی شو او په بل ځای کې لایک مونږه د ښکارېدو دپاره استعمالولی شو ګورئ بل مخکې چې مونږ سره کوم ټکی دی هغه دی بینک یو بینک خو تاسو ټول پیژنئ کوم چې په بازارونو کې وي خلق پکې روپۍ پیسې جمع کوي دغې ته مونږ وایو بینک آی هیو ټو ګو ټو بینک ټوډے یعنی زه نن بینک ته ځم او د بینک یو بل مطلب معنی هم ده بله معنی ده اعتبار کول بروسه کول په چا یقین کول د دې مثال ته تاسو وګورئ آی نو هی از بینک آن یو یعنی ما ته پته ده هغه په تا باندې اعتبار کوي آی نو ما ته پته ده هی از بینک آن یو هغه په تا اعتبار کوي نو د بینک نه هم تاسو دغه دوه مطلبونه اخیستلی شئ او دا دغه دوه مطلبونه لري اعتبار کول او یو بینک خو تاسو عام پیژنئ ګورئ بل مخکې چې کوم ټکی دی کین کین مونږ د څه دپاره استعمالولی شو کولی یعنی ته داسې کولی شي د دغه کولو دپاره مونږ وایو کین یو کین آسک ایوریتینګ فرام می یو کین آسک
یعنی ته کولی شي تپوس ایوریثینګ فرام می د هر شي زمانہ یو کین آسک ایوریثینګ فرام می ته زمانہ د هر شي تپوس کولی شي او د کین یو بل استعمال دی تاسو به کتلی وي د اوبو چې دا کومه ټینکۍ وي زمونږ په کورونو کې په څه کې چې مونږ اوبه ستور کوو اچوو دغې ته خو هم په انګلیش کې وایي کین یا یو بل تاسو به په روډونو باندې وینئ په کومو کې چې دا تیل پیټرول ګرځوي نو دغې ته خو هم په انګلیش کې وایي کین په اصل کې ټینکۍ ته وایي په کوم کې چې مونږ اوبه یا تیل ستور کوو دغې ته خو هم په انګلیش کې کین وایي ګورئ د دې یو مثال دیس کین آف آیل از ویری هیوی یعنی دا د تیلو ټینکۍ ډیره درنه ده دیس کین آف آیل از ویری هیوی دا د تیلو ټینکۍ ډیره درنه ده د کین خو هم دغه دوه مطلبونه لري تاسو یې د دغه دوو مطلبونو دپاره استعمالولی شئ بل مخکې چې مونږ سره کوم ټکی دی لای لای وایي دروغو ته ډونټ یو لای ټو می تاسو یې ټول پیژنئ ته ماته دروغ مه وایه او د لای نه چې یو بل مطلب مونږ اخلو د بل سیز د پاره استعمالیږي هغه دی آرام کول یعنی په کټ کې سملاستېدل دما کول دغې ته خو هم په انګلیش کې وایي لای آی وانټ ټو لای ډاون بیکاز آی ایم ټایرډ آی وانټ ټو لای ډاون یعنی زه غواړم چې آرام وکړم سملم بیکاز ځکه چې آی ایم ټایرډ زه ستړی یم I want to lie down because I am tired. زه غواړم چې آرام وکړم ځکه چې زه ستړی یم. بل مخکې چې مونږ سره کوم ټکی دی بیر. یو بیر ډیر عام دی برداشت کول. یو سیز برداشت کول. I can't bear this heat. یعنی زه دا ګرمي برداشت کولې زغملې نشم. برداشت اصل کې د اردو ټکی دی دې ته مونږ په پښتو کې وایو زغمل د بیر مطلب دی زغم کول یعنی یو سیز زغمل آی کانټ بیر دیس هیټ زه دا ګرمي زغملې نشم او د دې نه یو بل مطلب یو بله معنی چې کومه اخلو یو بیر چې کوم دی دا به تاسو ته دا تصویر په دې سکرین باندې ښکاري دغه ځنګلي چې کوم ځناور دی دې ته خو په انګلیش کې وایي بیر او د دې ځنګلي ځناور نوم ماله په پښتو کې نه راځي که تاسو چاله درځي نو تاسو کولی شئ چې مونږ ته په کمنټ کې په پښتو کې د دې ځناور نوم ولیکئ خو البته تاسو د دې ځناور ته هم په انګلیش کې بیر ویلی شئ یعنی دې ته بیر وایي په انګلیش کې آی سا ا بیر ان د جنګل ما په ځنګل کې بیر ولیدو آی سا ا بیر ان د جنګل ما په ځنګل کې بیر ولیدو صحیح شولا د بیر هم دغه دوه مطلبونه دي یو وایي برداشت غم کولو ته او بل وایي ځنګلي ځناور د تاسو یې چې وینئ دې ته وایي بیر بل بلاړ شو مخکې چې کوم ټکی دی لایټ لایټ وایي رڼا ته دا بلب چې کوم وي که نه دې ته په انګلیش کې وایي لایټ اټس ټو ډارک پلیز سویچ آن د لایټ فار می اټس ټو ډارک یعنی دا ډیره تیاره ده پلیز مهربانی وکړه سویچ آن د لایټ فار می زما د پاره لایټ آن کا یعنی بلب آن کا ګورئ او د دې بل لایټ چې کوم دی د دې مطلب دی سپک یعنی لایټ مونږه د سپک سیز د پاره هم استعمالولی شو یعنی د یو سیز وزن چې کم وي د دغه سپک د پاره مونږه په انګلیش کې لایټ ویلی شو لایټ دغه معنی هم لري یو مثال ته یو ګو دیس کین آف آیل از ویری لایټ یعنی دا د تیلو ټینکۍ ډیره سپکه ده یعنی د دې د تیلو ټینکۍ وزن نشته دی ډیره سپکه ده دیس کین آف آیل از ویری لایټ دا د تیلو ټینکۍ ډیره سپکه ده ګورئ مخکې ټکی ته وګورئ کایند کایند وایي نرم زړه ته نرم دل ته مای مدر از ویری کایند زما مور ډیره رحم دل ده یعنی د رحم زړه واله ده او د کایند یو بل معنی مطلب چې کوم دی قسم یعنی په بازار کې ډیر قسمه هر څه ملاویږي دغه قسمونه ته وایي قسم ته وایي کایند واټ کایند آف شوز یو لایک
یعنی ته کوم قسم بوټان خوښوي په بوټانو کې خو ډیر قسمونه وي کنه دغه قسمونو ته په انګلیش کې وایي کایند واټ کایند آف شوز یو لایک یعنی ته کوم قسم بوټان خوښوي او بل مونږ سره چې مخ کې ټکی دی لوز لوز وایي له لاسه ورکول یعنی یو سیز د لاسه ورکول ضایع کول ډونټ لوز یور وے یعنی خپل وزن مه ضایع کوه خپل وزن له لاسه مه ورکوه او یو بل لوز دی د دې دواړو په ویلو کې څه فرق نشته دی دواړه یو شان ویلی شي خو د دې په سپیل کې هم فرق شته دی یو ال او اس ای دی او یو ال ډبل او اس ای دی نو دا ال ډبل او اس ای چې کوم دی دا لوز وایي سست ډیله ته دیس شوز از ویری لوز فار می یعنی دا بوټان زما د پاره ډیر سست دی یعنی زما په خپو کې ډیر کولاو دی ډیله دی دغه سست ډیله ته هم مونږ په انګلیش کې ویلی شو لوز دیس شوز از ویری لوز فار می دا بوټان زما د پاره ډیر سست دی ګوره یو بل اخیری ټکی چې مونږ سره پاتې شو هغه دی ویل ویل مونږه استعمالو د ب د پاره د را روان وخت د پاره کله چې یو خبره کې مونږه ب کوو کنه د هغې د پاره مونږه ویل استعمالو که زه تاسو ته ووایم چې آی ویل ګو ټو کالج ټومارو یعنی زه به سبا کالج ته ځم د دغه ب د پاره د را روان وخت د پاره مونږه ویل استعمالو او د ویل یوه بله معنی مطلب هم دی مطلب یې دی وصیت کول وصیت خو به تاسو پیژنئ که نه او که نه یې پیژنئ ګورئ په دې مثال کې یې وپیژنئ دیس از مای ګرین فادرز ویل دا زما د بابا وصیت دی دیس از مای ګرین فادرز ویل دا زما د بابا وصیت دی نو ویل تاسو د دغه دوو معنو دپاره استعمالولی شئ یو د را روان وخت دپاره او بل د وصیت کولو دپاره هم په دې ځای باندې به د دې کلاس اختتام وکړو زه پوره امید کوم چې د دې نه به تاسو ډیر څه نه چې دا به تاسو ټول زده کړی وي بیا به راځم د یو بل کلاس سره که ژوند وي ما هم په خپلو دعاګانو کې یاد ساته یو تاسو چې هم چرته یی الله مو خاد آباد او بریالي ساته